بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتن کو زو نوید بهزاد ستا سره دی وخت کې موجود یم په شابازګړه کې. دا د شابازګړی کلی هغه تاریخی اثر دی کم چې د اشوکا بادشاه د وخت راسی په دې علاقه باندې موجود دی. او دا تاسو کتی شئ چې دلته کې دا اشوکا راک دی زما بیک تاسو وینئ دې باندې په سنسکرت ژبه کې لیکل شوی دی او ډېر زیات ښه خبرې پې لیکلې دي. انسانیت پیغام ورکړی دی چې ګناه انسانانو وینې مه تویوئ او دغه شانتې ځناورو سره هم ښه سلوک کوي او هغوی باندې ظلم مه کوي. دغه شانتې نورې خبرې هم په دې باندې لیکلې دي. دا په سنسکرت ژبه کې دي او دا تاسو دا وینئ. دا آثار چې کم دي نو دا تقریبا د زرګونو کالو زاړه آثار دي. زمونږ ورثه ده. دا شابازګړه کلی دی. د غر په سر باندې مونږ دې ټایم کې یو او دا زمونږ چې کوم کلچر او ټوریزم ډیپارټمنټ دی نو دی دلته اوسو فیسیلیټیز ورکړی دي. د راتلونکي چې کوم خلک یې ویزیټرز دي د هغې دپاره فیسیلیټیز ورکړی دي. ټیکټ هم دلته لګېدلی دی لاندې ګیټ باندې. دا شان د پارکینګ سہولت هم شته او که تاسو ماشومان ځان سره راولئ نو د هغې دپاره دلته کې د لوبو دپاره پارکونه هم شته. دغه شانتې د اوبو سہولت یا واشروم سہولت هم شته نو تاسو دلته راتلی شئ او دا ځای کتی شئ. ډېر ښایسته ځای دی، تاریخي ځای دی. دې سره به ستاسو په علم کې اضافه هم وشي او د خپل کلي د خپل علاقې د تاریخي ځایونو نه به هم خبر شي. دا مونږ اوسو کوزیږو ورو ورو داسې لاندې ځو. ما سره راشه بچی، ما سره زما وړوکی زوی حمزه هم دی. حمزه دې خوګوره کمرې ته بچی دا دې حمزه سلام وکړه. وعلیکم. څنګه یې تاسو ټولو؟ څنګه ښه؟ او دا ما سره صفدر هم راغلی دی. صفدر بهزاد هم ما سره دې ټایم کې دی. ډېره زیاته ګرمي ده او صفدر له هم ډېره زیاته ګرمي شوې ده او ځکه چې دا ټایم کې ټیمپریچر چیر نو تقریبا 45 ته رسېدلی دی. ډېره زیاته ګرمي ده په شکال دی او بیا هم نری نری هوا چلیږي نو هغې سره موسم خرې بل غرمه هم ده نو په هغې په وجه هم مونږ انجوای هم وکړه خو لکه ګرمي هم راله ډېره زیاته شوې ده. صفدر سلام وکړه. السلام علیکم، څنګه یې؟ صفدر بس ډېره زیاتې خبرې نه کوي او مونږ کوزیږو ورو ورو. داسې دا ګورې دا بره غر دی او مونږ دا دې راکوزیږو. دا شاته اشوکا راک دی او دا ګوره سټیپس دي. دا والا نو دا لږ شانتې دغه ویو معلومات وو، لږ شانتې ویډیو مونږ ستاسو لپاره وکړه چې تاسو ته د دې ځای باره کې لږه ډېره پته ولګي. تاسو ټول راتلی شئ دلته. هیله لرم چې روغ جوړ خوشحاله به یې. د الله په امان.